په مشران دي ټول ته ډیر شکریا ادا کوم چې را تاسو داسې پلن تن دغه کې تاسو ځان رایزګار کوم را لېږي الله دې عزت من کې جی دا زمونږ د ایجنډا د میټینګ دا ده جی دا اوس چې کوم ملکی حالات دي دا گرانی مہنگائی چې را لږي او بجلی دا مسلې دا لوډ شیډنګ خو مین سیز دا گرانی چې دا روز ته ورځه دا شی دا نه اوچتو ته ورسېده جی چې دا غریب سړی د برداشت نه بار شو نو د هغې دپاره لکه د قوم ما چې څونه دغه وکړه جي د قوم خو تپوس والا هیڅوک هم نشته حقیقت خبره نه چې اواز پرې اوچتوي او بس ټول مړه دي جی نو د هغې مین مقصد دا دی د دې میټینګ مین مقصد هم دا دی چې یاره زمونږ چې څونه ملګري دي زمونږ د پاټۍ ملګري او مونږ سره نږدې چې څونه ملګري دي هغه ټول په جمع باندې مونږ میټینګ وکړو چې یاره یو الله عمل جوړ کړو سبا زمونږ پروګرام دا دی چې یاره سبا د جمعې ورځ ده ځکه مونږ دا پروګرام جوړ کړی دی چې سبا پہ احتجاج وکړو د مہنگائی خلاف په ډیری چوک کې نو چې دا څونه ملګري اصل کې دا یو میټینګ دی لکه داس دغه نه دی جلسه دا چې څونه ملګري راغلي دا ټول لکه د کلي مشران راغلي دي دا کلي نه یو مشر مونږ خاص کتلی دی دیکھے لگا کسوک پکارنا چې خفګانو کې چې کم چاته نه دی ویلې ځکه چې مونږ یو کس دوا درې او تا د کلي نه د غکړې دی مشرانو ته مونږ وینا کړې چې تاسو راشه ځکه سبا به مونږ ټولو ته کال ورکو د احتجاج د پاره چې څونه زمونږ ملګري دي څونه زمونږ رونه دي چې ټولو ته مونږ کال ورکو خو نن چې دا کم میټینګ دی نو دا دیکې به هر سړی خپله رائے کی او زما مقصد دا و چې یاره په دې عمل را سره تاسو په شریکه باندې طے کې مشران دوا هم راته کوي او مشران به راته یو لار هم سیده کوي چې آیا احتجاج وکړو او که نه د دې قوم حق شته احتجاج او که نه دویم چې وکړو نو څه ټایم یې وکړو او کله یې وکړو نو زه دا مین زما دغه دا دی یا اوس هم دا دی مشران را روان دي زه ټولو نه همدغه ما تاسو راغوستی یې را بللی یې چې یاره ماله رای راکې ټول مشران چې یاره مونږ احتجاج کله وکړو سبا ته زمونږ پروګرام دی یاره دا ټیک دی او ټایم راته دغه کې او کم ځای کې وکړو نو دغه دپاره ما ټول دغه کړي تاسو مهرباني وکړئ چې هر سړی خپل رای ورکی پکې چې یاره دا به څنګه دغه کړو ډېره مننه جی.